زه په خپله کې دې ګوته وایم په دې پښتو لفظ باندې ګانډوخانه دومره ګیره به دې بلبله به دې تنګ پتلون والا پرتوګ سره روان یې دغه دغه به کې د باګړو دلا قسم په خدای دې چې تاسو له ګوتې درکوي دا بار در نزکا رووتی چی تل تور تل تا خسی کتا خسی نوی او تیلی دی سمی والی شوی والا کتا نفتان لارا بیا زمونگ دی یو مرگری پختونستان صوبا ہوئے پختونستان صوبا خودی رخ کار دی خود پختان خودیم دی سری زمن کد دی کار مرزان لو بول چرگان جنگول سپی جنگول کنه جی جواره کول د شراب بټای په ادیرو کې وستل او خرصول دا پښتانه په خپله صوبه چلی څنګه دې لکه هم لږ سوچ نور قومونه اسمان سره ولې خبرې کوي ولې هغې کې هوش دی ته ولې تباه خوار شې تا کې جوش دی سوډا واټر بوتل یې ټرپ نارې کې لاندې در کې هېڅ نه تا کې څه دي تا کارخانه جوړو لشی کارخانه چلو لشی مشینری باندې پوی ته خو لکیر کا فقیر خوارشی امرزان لو بوایا چرگان جنگوا